څنګه زونه زه وایم چې دوه جده دي خبرې که نه یو کې خو به ګرانه شي چینکي کې به څنګه چینکي به لږ ارزانه که نو بس تاسو چې کله خورئ کوز دی نو دی چې ما ته کار نه زه به نه مخکې کړم پیسې به تاسو وکړئ خبره خو د پیسو ده که اصل کې خبره دا ده چې امام بخاري رحمت الله علیه دا حدیث اوږد ذکر کړی دی او د نبي علیه السلام مبارک چې مختلف اسفار کوم شوي دي د مکې نه مدینې ته تو کوئی تعلق دی د حجة الوداع سره دی بل امر لیس کذلک حتی حجة الوداع کې رسول الله مبارک راغلی د مکې نه مدینې ته واپس تللی دی او فتح د مکه کې راغلی دی واپس تللی دی عمرة القضاء کې راغلی دی واپس تللی دی هجرت کې سفر یو مخکې دی کړی او د حدیبیې په سفر کې هم راغلی دی یو حدیبیې پورې واپس تللی دی او په بدر کې بدر پورې راغلی دی واپس نو په مختلفو اسفارو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې لارو تېر شوي دي او کوم ځای کې هغه تمه کړې ده کوم ځای کې تمه کړې ده نو هغه مواضع عبدالله بن عمر ضبط کړي دي هغه مواضع او بیا په هغه مواضعو کې چې عبدالله بن عمر ضبط کړي دي وروستو بادشاهانو جوماتونه جوړ کړي دا د دې خبرې نښه وه چې دلته نبي کریم صلی الله علیه وسلم په ایاب کې چې واپس ته مدینې ته یا په ذهاب کې چې مکې ته تللی دی نو په دې ځای کې نبي صاحب دمه کړې ده یا دلته خوب کړی دی یا دلته مزد کړی دی نو هغه ځایونو کې جوماتونه خو اوس هغه جوماتونه هم نشته او هغه نښې نشته هغه مې خو کړي ده سره وګوره ما ته هم پته نشته هېڅ معلومات نشته پخوا په ځای باندې ځایونه بعضې وو خو هغه ځایونه سعودي حکومت ورکړي دي ختم شوي دي اوس نشته بلکل زه اوس په دې تېره روژه کې لاړم روحا ته نو ما ځان سره یو بلد ملګري مې واخېسته چې روحا ته لاړ شو هلته ډېرې روحا وو یو بیو د موجودې ماتې مخکې ډېرې اوبه څښلې دي ما له اوس هم چا یو ټپکه اوبه راوړې ځان سره مې راوړې یو ټپکه نو ځان سره مې راوړله ده خو بیا دوهره کې په هغه ځای ته زه چې لاړم او معلومات مو واخېستل نو هغه پین بند کړی دی او هغه چې کوم ځای کې علیه السلام دمه کړې وه هغه جومات و هغه ځای کې آیت پاک کړی نو بهر کې بنیاد د خبرې څه شو بنیاد د خبرې دا دی چې دا مواضع عبدالله ابن عمر بس دغه ځای هغه هم دمه کوله چې کوم ځای رسول الله مبارک دی بس یو نقطه دې کې واچوه یو د پیغمبر علیه السلام عبادات د عباداتو اتباع خو لازمه ده که په طریقه د استحباب لکه رسول الله مبارک یو عبادت کړی په طریقه د استحباب نو تعالی د هغې اتباع مستحبه شوه او که هغه په طریقه د سنت مؤکده کړی دی یعنې همیشه کړی دی نو هغه تعالی سنت مؤکد شو که هغه په طریقه د وجوب کړي تعالی واجب شو او که پیغمبر علیه السلام یو عمل کړی دی په طریقه د خپل عادت یو مثال درکړم چې تاسو ته پېښ شي لکه کدو چې نبی صاحب خوړلی دی اوس په دې خیال خو نه دی خوړی چې په کدو کې ثواب دی نه په دې خیال خوړلی دی چې زه مامور یم فاکل ذکرو من الله کدو یې خوښ و طبعي ته وه اوس یو انسان کدو خوري او نیت یې دی چې دا د رسول الله مبارک محبوب و نو ځکه یې خورم نو د پیغمبر دپاره عادت دی رسول الله مبارک ته په کدو خوړلو په نفس کدو ثواب نه میلاوي په نفس کدو خوراک کې کدو خورم ثواب پکې شته او که کدو نه خورم ثواب پکې نشته هغه ته پرې نه میلاوېږي خو که زه یې په دې نیت وخورم چې نبي علیه السلام محبوب و او زما ځکه محبوب دی خورم نو ما ته ولې اجر میلاوي لا لأنه قرع په دې خیال نه چې د کدو ټنګری ده لا لأنه دباء په دې خیال نه چې دا دبا دی بلکې په دې خیال چې د رسول الله مبارک محبوب دی نو دا زما دا ثواب په دې نسبت شو چې ما د رسول الله مبارک محبوبیت ته محبوب امې محبوب وکړم او د رسول الله مبارک اتباع مې وکړې وګونه او دې کې فایده هم ده چې په عادي امورو کې چې زه پرې مکلف نه یم هغې کې د اتباع وکړم نو په هغې امورو کې چې شرعي دي او زه مانه مطلوب دي هغې کې په طریقې ولا به د اتباع کوم ویږي په خبر عادي امور چې زه په هغې مکلف نه یم چې ته کدو خلک رسول الله مبارک کدو خوړل یا هغه په لاره ته نو سر به نښته و نو ته په لاره سر ښکته یې یا په لاره تېز ته نو تل په لاره تېز ولاړ شه یا هغه داسې څپلی پخ وکړي چې هغې کې به دوه قبالې نو ته دوه قبالې ولې څپلی پخ وکړه
یا غلنګ والي تم لنګ هوا په دې مقلد نه شرع فده داسې دون استعمال نه کما نو په منطق وباندې ته لو هم نشته الله ما ملامت کوي هم نه لیکن کله دا امور په دې خیال باندې استعمال کوم چې دا رسول الله مبارک استعمال کړی دي نو ځکه دې استعمال هغه سره خو پکې راغی او حب النبي عبادت شو ولدا اتباع راځي چې په هغه امور کې چې د مکلف نه غیر شرعي امور دي اتباع او شرعي امور دي نو عبادت ولا امور اتباع په طریقې ولا کوم بیا په کوم ځای مکلف ما دا اتباع په طریقې ولا کوم په دې خبره ما ورسېده اوس په دې کې عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ورته پیش ورته کانو چې بیت الله تعالی نو تاسو کوم ځای کې موږ اخر یې اعلان وکړ چې کوم ځای نبی رسول الله مبارک انان کې بیت الله کې سنت کوي نو سنت خود ورکاته او بیت الله کې هر ځای کې کوي لیکن دا خاص ځای کې ورکاته کاوه دا رسول الله مبارک عادت اتباع شو ور مطلق صلات فی البيت او ثواب دي مطلق صلات فی البيت او مستحب دي لیکن هغه خاص ځای کې کاوه رسول الله مبارک دې چې تقدر کو بل ځای کاوه نه دا اوس اجر نو حاصل شو چې عبد الله ابن عمر بعد رسول الله مبارک دا عادیات او باخره اتباع کولا په دغه شرف الروحه کې یو ځل پلاره تیرېده عبد الله ابن عمر ساروي ګرځي یو ځای کې ستاسو چې سمې نو بیا ګرځېده نو بستر راواغې په هغه ځای کې نو بیا ګرځېده یو ځای ته لاړ نو چې ښه ګرځېده ځای ته نیغې ګول نو هلته اودس مات نو بیا چې اودس یې مات کړ نو لوټه یې راواغېسته نو ګرځېده یو ځای پیدا کړ نو هلته اودس وکړه نو بیا راغی نو چا ورته صاحب څه دی نو روغ شوي څه مسله ده وی نه په دې لاره ډېر تېر شوی دا ځای رانه ګډوډ شوی مې معلومه وه وی دا چې ما کوم ځای کې اوښ سمله دقه دی رسول الله مبارک اوښ سملولی چې دا کوم ځای مې بستره واچوله د هغو نه لاندې دقه ځای کې بستره اچولی او چې دا کوم ځای مې اودس مات کړ دقه ځای کې اودس مات کړی او چې دا کوم ځای استنجا وکړه دقه ځای استنجا کړې ده او چې دا کوم ځای مې چارهدام وکړه دقه ځای چارهدام کړی دی او چې دا کوم ځای کې کېناستم دقه ځای کې ګیلوس کړی نو د چا اتباع شوه د حاجیات اوس ټیک دی چې مونځ ځان له عبادت دی خو پیغمبر مبارک او مامور په دې نو چې خاص ځای کې ته مونځ په منځ کې مونځ مه کوه دا اتباع د عادیاتو ډېره زیاته کړې ده خو علما یو نقطه لیکي که چېرته داسې امور چې هغه مستحب او یا داسې امور چې هغه عادي او سبب د فتنې ګرځېده نو بیا ورته اجتناب کوي لکه د هغې مثال هم شته د حدیبیې په مقام کې د اونې لاندې نبی علیه السلام د صحابو سره بیعت کړی یاد دي چې بیعت یې کړی نو خلک به تل هغه اونې ده اوس که د هغې لاندې څوک کیني نو د ګوره د عادیه اوس دا عادي دی بیعت خو عبادت دی بیعت خو د هغه اونې لاندې چې رسول الله بارک ناسته کړې ده هغې باندې مامور نو د الله نه چې دلته کېده بلې اونې لاندې به کېږي هغه شرعي نه دي چې د دې اونې لاندې به خامخا ته کېنې خو رسول الله مبارک د هغه اونې لاندې ناسته نو مبارک او قرآن پکې نازل لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره نو دې اوس هغې لاندې کېناستېدل چونکې رسول الله مبارک من حیث العادت تغلنا دوه میدان بچ کوه مامور نو د الله نه نو که ته په دې خیال کېنې چې نه صاحبه دا عبادت دی او مامور د خدای نه دی بیا خو ګناه شو خو که ته په دې خیال کېنې چې دلته رسول الله مبارک ناشته کړې ده نو ځکه زه کېنم نو د هغه د عادیاتو اتباع ما دپاره مستحبه شو لیکن خلکو د هغې کې تجاوز شروع کړ ته به ټول شرکي اعمال شروع شو چا به بیا هغه اونې پورې ځان مږه او چا به د هغه اونې څانګو له غوټې ورکولې او چا به ورپورې توره وتړله چې دې پورې وتړم دا توره به مبارکه شي او دا به ماله ډېر کار راکوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې راغی د خلکو د عادت یې ولید اونې سر نه وواله ختمه یې کړه اوس فتنه ترې جوړېدله نو ختمه شوه نو د دې ټولو نه خلاصه څه شوه هغه دا چې اتباع د عادیاتو د پیغمبر مبارک زمونږ دپاره هغه دپاره عبادت نو موږ دپاره څه دی ټول عبادت شو یو دا معلومه شوه دویم به څه معلومېږي دویم دا چې تبرک به آثار صالحین امام بخاري چې وروړي مقصد یې دغه دی د پیغمبر علیه السلام دا اتباع چې عبدالله ابن عمر کړې ده لا په دې وجه نه چې د قریشي لا په دې وجه نه چې انه من ولد عبد المطلب دې وجه نه بلکې لا بلکې من انه نبی او د نبی وصف څه چې دی صلاح دی
نو په حکم د دې کې هر مرد صالح او نیک انسان دی نو تبرک پې نیولی شي. خو که دا تبرک ته التزام ته ور واړی ولې تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې هر مستحبو کې چې څوک التزام وکړي څه ګرځي بدعت. دوام بدعت نه دی، قضیه دائمه مطلقه او ضروریه مطلقه مې درته ویلي دي. دوام بدعت نه دی، خو التزام د مستحبو څه شی دی؟ بدعت دی. نو دې کې به یو پوره خیال ساتئ که صورت د التزام ته رسېده بیا به بدعت ګرځي، او که صورت د التزام ته نه رسېده بدعت به نه ګرځي. نمبر 1. او دویم نمبر کوشش وکړئ په دې امورو کې چې ممنوع او ناجایز حرکت ترمنځ شي. هسې نه چې ته دومره تبرک د حاصلې چې هغه ناجایز صورت ته ورسېږي، غلط صورت ته ونه رسېږي. لکه زما مخکې یو ځای کې زه یو پنجاب نه یو پیر راغلی او هغه پیر هم داسې تک تور لکه کارغه غوندې و، شکل نه خب د پنجابیان خشتن نی او دا شکل یې داسې بدرنګ غوندې و. او ډوډۍ په شریکه یو ځای کې وخوړله، په دسترخوان ما وخوړه، مونږ هغه قوم زم راغوښتي زمونږ پیر صاحب راغی، ما ته بیان بیا مقام راکړه، ما بیان هم وکړو. یاره صاحبه چې هغه کله ډوډۍ وخوړه نو کاسه یې ګرځوله، په کاسه کې خلکو لاسونه وینځل. نو یو کس هغه پیر صاحب له کاسه راوړه، نو هغه پیر صاحب پکې لاس هم وینځل لاس برابر، او خولې پکې کنګال کا هغه مولي دغه وستل. اوهو چې الټی راغی چې هغه ټول کارغه ته مې کتل پیر صاحب، او هغه چې هغه کوم اوس ګرځه خو بیا مې په تقریر کې په ښه مضبوط رد وکړ، سم مې برابر کړ سم. نو ګوره د لاس غساله او د خولې غساله دا اوس ټیک ده چې د رسول الله مبارکه شوي دي، د پیغمبر مبارک هغه، لیکن د هغه خو فضلات هم طاهر دي. اوس په هغې سره دې قیاس نشي کولی. لاس وینځل خو ته یو شی صفا کې، نو که دا طاهر و نو بیا صفا کې ولې، نو چې ته خامخ طاهر خو نو پکې احتیاط نه کوم. خو دا مستقذر طبعا د فقهاو لیکلي دي چې کوم غسالة الانسان دې ته څه ویل کېږي؟ مستقذر طبعا، یا لاړې څه شی دی لکه مستقذر طبعا د دې استعمال ممنوع دی. بیا دا نشته په دې کې اوس قیاس پیغمبر نه کوي علیه السلام. نو بهر کې مولانا صاحب بدا امام بخاری دې لپاره وروړي ښه، نو بس دې باندې پورا بتا سو کوئی نشي، خو دې لغات باندې ځان کوي کنه. المساجد التي دا امام بخاری په زمانه کې دا مساجد چې په لارو د مدینه منورې کې تورو یو لار نه ده مدینه منورې ته کړي لاري، او المواضع التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم ضرب بيشا. وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر بن مسلم قال حدثنا ابو قال حدثنا ابو بن سليمان قال حدثنا عبد الله رضي الله عنه سالم بن عبد الله يتحرى قصدك او د اماكنو دلاري په غاړه چې کوم ځایونو ويصلي فيها نمون دې پکې صالح مزدکو، او دا ولې دغه اماکن قصد کو مزدکو يحدث دغه خبره بیان ولا اذا ما فلاس عبد الله بن عمر دي كان يصلي فيها، او عبد الله بن عمر په دې اماکن کې ولې منسکو انه راى دلیل النبي عليه السلام يصلي في تلك الاماكن. جواز الصلاه سره باندې نو کې مونږ نه کړی اسی پکې د ما پړې دراته شي. قال وحدثني سالم وای دا سالم التکی استاد کو څوک دی؟ دا مقوله د موسی ابن عقبه ده. موسی ابن عقبه وقتی استاد سالم او دلته نافع دی. یعنی خلاصه څه شو چې موسی ابن عقبه دا حدیث سالم نه مورید دی او د نافع نه، او غدوړ د عبد الله ابن عمر نه نقل کړي. تر ابن عمر فرق چې سالم یې ویل او خاص شاګرد دی. موسی ابن عقبه چې حدث نافع عن ابن عمر انه كان يصلي ابن عمر ومنسكو في تلك الامكنه وسالت سالما فلا اعلم دوړ نه مورید دی موسی او سالم نافع ما علم نشته پر سالم الا وافق نافعا في الامكنه كلها چې کوم امکنات كلها ما تن سالم خود لدي اقنا في خود كم نافع خود اسالم اس اختلاف نشتا الا انهما اختلفا في مسجد بشرف الروحاء. شرف الروحاء چې کوم جمعه دوړ په اختلاف لري، یو قصوی دا جمعه دی بل وی دا جمعه، الدوسن دو جمعه دي، یو قصوی دا جمعه تو دلته کړي بل وی چې دا جمعه عبد الله کې دي شی امکان لري چې دوړ دینو کې کړي، یو سفر کې دی په یو جمعات کې یو ځای کې کړي باندې خلکو جمعات جوړ کړي، بل سفر کې دی بل ځای کې کړي باندې خلکو جمعات جوړ کړي، بس د یو ځای کې سالم او نافع یو بل سره اختلاف لري. د عبد الله بن عمر په نقل کې نورو کې اختلاف نشته. یو سر پسې شي نبی علیہ السلام نے جو یہود کی تقبیل پر رد نہیں کیا اس لیے کہ وہ اسلام لائے،
जिसके शुरू में कमजोर मुसलमानों को ना इस्लाम में दे रहा है पता वही चीज मुझे कहना सोची है इस्लाम में दे रहा हो मास्केदा नबी अलैहिस्सलाम बस उस मनाजिल बयान तवक्की रखा नबी अलैहिस्सलाम का ينزل نازل ده بذل الحليفه كده لو بمنزل دي مدينه نكرات ده اول المنازل دي حين يعتمروا تكلم بعمرك ولا وفي حجتي حين حجه عمره ولا وحج بك نجوم بمنزل سو ذو الحليفه شميرس تحت ثمره يوكي كردون لان ينزلوا سر لغوا ظرف ينزلوا تحت ثمره غتي كردان في موضع المسجد الذي بالحليفه لكن قبل الجمعه اذا هذا زمانه كنو موضع المسجد الذي انا مسجد بفضل الحليفه والحليفه في الجمعه هذه موضعك كما حجلته وعمرته دخلت به نزول كاو إذا كفوي كيف خنا يوم نيو ذل الحليفه مسجد تطلو وقت كم ده الجمعه دول دي تقدر نزول كاو وكان إذا رجعت واپس بجو يو غزوينا أو بدا خلال كيبا ذو الحليفة بلا براته أو كان إذا رجع من حج أو عمرة ورغا ذهاب ودا إياب جيسو فذانا راضي يا لحجنا راضي يا عمرنا نخابة تكون بشوبة الزواجي دا أنت أصل زواجي دا لا تجاور غير فكي كون بشوبة الزواجي دا فإذا ظهرت بلا بأخذ زواجي مدينة منورة طرف فكراروان مدينة تلك إذا أبخطر ظهرا ثبت الزوادين أنا أغويسان ولا بالبطحة فخوالك الذي أرخوال على شفير الوادي شدا فغار دوادي dari bagian دوادي بخارة في مدينة كمالات سرلا دخل ذلك الشرقية إلى البطحة صفت أناخ بالبطحة الشرقية وخبرتم لو الفخوال في الشرقي جانب دي أو ذا بطحة على شفير الوادي دي فعرف الآخر في قوته أو صمح فلا ذلك تنتظر لك أنك تدري جمالة يوم أغا جمالة في وقت فيه يوم بني جمالة تخيالك لا ليس نوذا تعريف النبي عليه السلام عند المسجد فكراجيك على تعريف يا نزول عند المسجد الذي بحجارة فلكان كم جمالة جوردي فلا على أو نفع أغبان دي كمون غيرا أو نفع حكما الذي عليها المسجد كفاء المسجد الذي كان فدي خو پېښ وکړه لو وخت چې کوم نه نزول کو امالوم دي راتلو وخت چې کوم ځای کاو نشتا او ختم كان ثم خليج انت يو خليج يو شق فزمكه يصلي عبد الله عنده خليج سرا في بطنه داغي فخيته قصب ولا شكوي كان رسول الله ثم يصلي الذي منصف فدحا فيه أبد باغي باران دي بطحاكي حتى دفن ذلك المكان الذي كان عبد الله يصلي فيه الدفن في دفن كده شكرا نپوي شوي بخبره كان پوي شوي نو بس په الفاظ میدان پوي نو څه د کراو زه خو هغه مقنه مکر چې تاسو امتداد دي او نه ما ته پته لګي هغه ته ورته کې نو ماته پته نه لګي چې تاسو په یو نشان دغه هغه څنګه شوی واتشتا او چې کوم خلیج رسول الله مبارک په باندې کې مز کاو نو هغه خلیج دی په خپل وجه د شګو ډک دی او په څوار د سو زمان کال تیر شوی دی اوس کوم دی او یو درو د خېدی بیا وکیرا وکانه اداره چې واپس بشو د غزوینا رسول الله وكان في تلك الطريقه دخل على يا كان اذا رجع من حج او عمره نو هغه تکوز بشوبه الدوادي دا وادي سمشتا جمعه سره نو خوړ دی او په کې نه دی ما تاسو ته ویلو چې وادي ستوي د دوه غرونو په میانس کې واسع علاقه واسع علاقه هغه وادي لیکي او شعب د دوه غرونو په میانس کې تنګ علاقه ته نو وادي دا او دی وادي کې وبنه بیګی دا کله کله چې سیلاب راځي په کې دي پیدا ظهره چې وبخته د بطن د وادي نه مدینه طرف ته مدینه ته نو انا قسم له ولا اوخه په بطحا کې کوم چې شرقي بطحا دا چې هغه بطحا میدان کولو التي على شفير الوادي کوم میدان کې د وادي نه اوخه دی مدینه ته دغه طرف فعرض آخر شبه خوب بيوكس حمى فدغ ذلك ترتبع بوري ليس إلا أو دا نزول يا دا خوب ضمير دا ثلاثة كراجي كل شيء دا تعريف معرضة مصدرتهم أو دا نزول مصدرتهم عند المسجد الذي بحجارة فكان كم غر جمعة غر كان غر بلاس وستيش توسحط مصاب دا جمعة او نبع كما التي عليها المسجد
دا نصب دغه دی یو خلیج چې کوم دی رسول الله مبارک دغه کو سو ته ویل کېږي تعریض کو اخر شپې خو هلته یو خلیج په ځمکه کې یو شق یسولي عبدالله عنده في بطنه قصب نو د شګو ځای کې پیدا کنه نه او بل خلیج لاندې نو هوا پکې نه لګي نو بنده بارا پکې فوق محفوظ دي كان الزم يصلي ثم يصلي منذ صار بين توقع فده حقه بين باغ سيلاب فدي فتحات حتى دفن ذلك المكان الذي كان عبد الله يصلي ده بمنزله ده هغه منزل ده ظهر مکیدا اغاش تاوس جمعه شتا هغه د جمعه جوړ ډیر عظیم شان جمعه ده د ذوالحلیفه مسجد دا د جمعه چې په زرګونو خلک په یو وخت کې مسجد د دنیا غسل خانې دي باترومونه دي د ګاډو کار پارکینګ دی ورسره لکه خو چې څوک هم حج لذي یا عمرې لذي دخل ته خامخا لازما التذي او په هغه ځای کې بیا بعضې خلک غسل وکړي بعضې ولامبي او بیا دوه رکعاته نفل وکړي او بیا احرامونه وتړي روان شي نور که چېرته ته په مدینه کې غسل وکړې او احرام وتړی په دې لاره روزې نه هم کافي ده خو دا مسنون دي د سنتو لپاره خلک دي دا یو وان عبد الله بن عمر دا یو منزلو ایتا مسجد دیتا منزل ذوالحلیفه وای او دا دوی منزل لرازا دا دوی منزل دیوس وان عبد الله بن عمر حدثه ولما تاسو ته کې نو سرکانی ولا جمعه شتا او نو هټه ولا جمعه شتا ختم شوی دي حدثه چې نبی سلام صلى حيث المسجد دیتا دوی منزل د شرف الروحا وای کوم منزل ورته وای اوس یو نوې موټر وې جوړه کړې ده مکینه مدینه پورې او نو مې ورته خو د طریق الهجرت خدا د هجرت لاره نه و دا خو دې په غرونو کې یو نیخ سړک جوړ کړی لکه څنګه چې زمونږ د پیښور نه لاهور ته موټر وې جوړه شوې دا کارنګي یو موټر وې جوړه کړې ده دا هغه لاره نه ده چې په کوم رسول الله مبارک هجرت کړی هغه د دریاب په غاړه کړی اوږده لاره وه نو دې د دوی طریق الهجرت مې خو دی اسه تبرکات طریق الهجرت مې وته خو دی دا نه چې په دې لارې هجرت کړي دا کوم دی واغه زمانه کې دا بای دې کې ورونه شلولې دي بای دې کې پړونه ډک کړي دي ګلونه کې تللې دي لکه موږ موټر وای چې څنګه دا نو دا نه دا غره دریا په غاړه د مخکې دوا عبد الله بن عمر حدثه چې نبی صلی الله علیه وسلم منذ حيث وحيث مكان لي فاغه دې کې اوس په مسجد صغیر دی مسجد صغیر روحات دو جمعهونه دي یو راکوټ دی بل غاټ دی راکوټ د مسجد صغیر او غاټ مسجد کبیر الذي لا مسجد صغير كم ذاك لك دون المسجد الذي بشرف الروحه لان الزيد اغا جمعه چې په شرف الروحه کې دي شرف الروحه کې کوم دي هغه ته نږدې شرف جوړ ځای نو شرف الروحه ده زين دي وقد كان عبد الله يعلم المكان خلقه تبعه عبد الله بن عمر المكان الذي كان صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم او يقول فرمائے به يسمع عن يمينك دغه ځای کې ستانه خي طرف ته الکه خي سما خي پر داسې مخې داخل شو که داسې مخې نو داخل شو پوهېږي او که قندې خوا مخکې هم داخل شو نو خي به څه نه پېژنم چې قبلې ته مخته حين تقوم في المسجد چې ته جومات کې ودرېږې تصلي لمونځ کې پوهېږې نو خي طرف وذلك المسجد او دا جومات على حافة الطريق اليمنى دا په غاړه د لارې دی کما على حافة اليمنى لار يمنى نه على حافة اليمنى لکه بیا یمنى د سره معلوم کوم ته دا نه دا مطلب یا مولانا مطلب یو چې مکې ته ځي نو قبله د مکه نه ده چې قبلې ته ځي قبله څه شوه نو که جومات ته ځې نو مکې ته به مخکې او که په لاره ځي نو قبلې مکې ته دې مخکې په خپله وایي نو ښې طرف د دواړو یو شو یو ځل بیا ووایه عبد الله من صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم يقول صم ده ذاك عن يمينك يمين بذكر انا معلوم فيما تقوم في المسجد تصلي بكيف وذلك المسجد على حافة الطريق فقال ده لارد كما حافة ده يمناسب بده طريق نه ده حافله في طرفه هذا كثير معلوم كما كي ترى بينه وبين المسجد الاكبر كم لي جمعه ده شرف الروحات المثبت كيجي الذي يقول جمعه او ده لي جمعه رميه بحجر او نحو ذلك اوس یو خبره ذهن کې واچوه مونږ خو وایو چې لکه دا څومره لري لري دا پلان کې څومره لري پرلان لري دا څومره لري دی دا شل ګز لري دا څومره دا 100 میټر لري عرب څه وایي هغه وایي رم یا رميه بحجر څومره لري دی په کار وشته چې هغه د مسافتونو دا رميه بقوس رميه بقوس بس ذراعين استعمالي او دا غینه چې زیات شي مقدار وسوي رميه
بقوس دومره لري لکه په غشي چې ویشتل کې نو هغه خو د غشو بلد خلک هغوی ته خو پته و چې د غشي ویشتل څومره نو هغه مسافت پرې د هغې نه معلوم او رمیة بحجر چې په کاڼي باندې ویشتل کې د هغې خپل مسافت دی پیتې خو نه دی که نه چې کچ کړې ده رمیة بحجر او نحو ذلك وان ابن عمر عبدالله بن عمر به څه چل کوو كان يصلي الى العرق چې کوم غار دی د غر خوا کې دی کو الذي عند منصرف الروحاء هغه غر چې په نس د منصرف الروحاء کې دی منصرف پېژنې څه ته ویل کېږي منصرف دې ته وایي که ستاسو خیال وي په دې سړکونو کې یو ځای وي نو په هغې باندې داسې یو نشان لګوي طرف یو طرف بس دې ښکلې معنا منصرف الروحاء یو طرف واپس کېدل یو ټرن خو به ستاسو نه یېرېږي کاکا غشته دی که نه یاد دی هېر به یو ټرن خو نن سبا د دغه سړي لقب ګرځېدلی دی دا کم سړی دی څه نوم یې دی هغه صوباړي والا لقب دی سبا یو ټرن نو عیسا منصرف الروحاء په نس د یو ټرن د روحاء او بالکل منصرف واپس کېدل که نه زیر استراح د روحاء په نس د یو ټرن ده اصل کې دیخ ظالم مولانا صاحب ډېر په بد رانشته دی خو بغیر د ډیزل نه بل ټکي ورته نه وي او دا ټول الزام نه کوي بې د ډیزل نه بل ټکي حرامي ورته نه وي او دا ډیزل لفظ هم ډېر خطرناک دی تلفظ هم ډېر خطرناک دی نو دا مولانا صاحب باندې الزامونه دا لري دروغ الزام لري ما ته پته ده ما صبر یو ډېر اهم سړي یو خبره وکړه د مولانا صاحب سره نږدې پاتې کېږي ما ته وایي چې مولانا صاحب اوس هم د دې خپل حالانکې غټه تنخواه مخلي د قومي اسمبلۍ ډېره غټه تنخواه ده او ډېرې پیسې قومي اسمبلۍ خو اوس هم ما ته خبره کوله چې د دې مېلمنو د دې ګرځېدو د اخراجاتو دي د کروړهاو په اندازه قرضداري ده اوس هم قرضداري دې لوی خرچې دي پس د دنیا مېلمانه راځي وزیران راځي نور راځي بار ملکونو د سفرونه کېږي د څه خو به ټیرې حکومت په خو ته په انفرادي مزاجي اجازه کېږي او دا ځای مخکې اجازه ته لګوي مخکې ده الذي عند منصرف الروحاء وذلك العرق دغه غر دا غر کوم ځای کې دی انتهى طرفه على حافة الطريق منتهي شوی د طرف د هغې په غاړه د لار بیا درته وایي دون نږدې د مسجد ته الذي بینه وبین المنصرف هغه جومات چې کوم مسجد کبیر دی هغې ته نږدې دی بینه وبین الذي هغه جومات چې په منځ د دغه جومات ځای کې دی چې کوم ځای کې د رسول الله مبارک مونځ کړی دی وبین المنصرف او په مابین د دغه یو ټرن وانت ذاهب الى مکه ورې بیا درته وایي دا به کوم صورت چې مکې ته روانې مکې ته چې روانې نو دا لوی جومات او د هغې په منځ کې دومره نږدې وایي لکه رمیة بحجر یو ځل بیا ورته وکې ده وأن عبد الله بن عمر حدثه النبي عليه السلام صلى حيث المسجد الصغير الذي دون المسجد الذي بشرف الروحاء نزيل ورطا أو ثم نزيل تبع بينه وبينه رمية بحجر وقد كان عبد الله يعلم قول مكان الذي كان صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم في طرف كم مغيب جمعة ودريجي أو منسك وذلك المسجد على حافة الطريق أو كما حافة يمنى أو طروان مكيدة بينه وبين المسجد الأمر رمية بحجر أو نحو ذلك عبد الله بن مكان يصلي إلى ريحه وأغا جمعة بينك إذا جمعة خلق غلط ليس جور كده دا مسجد صغير رسول الله مبارك ده جمعة زي نه دي أغينا لك بمحكي شيء يصلي إلى ريحه غر سرا الذي أغغلت إن منصرف بالروحة ده غلطك روحة قد تشغلك واپس كيجي وذلك انتهى طرف ولا حافظ الطريق دور المسجد نزدې جمعات ته الذي بينه وبين المنصرف یعنی دا جمعات ته پیغمبر مبارک د مانځه نه دی ادي نه چې مکې ته دی لغونه مخکې یو طرف خرا وانت ذاهب الى مکه او جوړ شو دغه ته یو جمعات ولم يكن عبد الله لم نون په دغه جمعات کې نه کاو جمعات نه بل مخکې شو عرق تبن نزدې شو کان يترك پر خوده بلا جمعات ان يساره وورائه ويصلي امامه الى العرق نفسه اذا زجاج جمعات جوړ کړی دی په غلط ځای جوړ کړی دی مکې ته چې جمعات نه لغونې مخکې شي تغر ویښکې یو ټرن سره وکړه وکان عبد الله يروح من الروحاء او د سفر به د ماښام د روحانه شروع کو
روحا اصل کې د ذهن او يروح راح يروح د زوال نفس سفر ته وایي زوال نفس به تقول يقول روحانا فلا يصلي الظهر حتى ياتي ذلك المكان ويصلي فيه الظهر او كراتبه مكينه تاخذ ذهاب كذا القيام فان مر به قبل الصبح فتير مشو بلغ هذه الصباح مغرب ساعه او من اخر السحر معرصه دخلت بالاشبيه فوق حتى يصلي بها وبلغ مكان فيها الظهر صار جاء او ذات منزل شرف الروحه ودري منزل رضا اذا منزل رويسه تدريب منزل رويسه وان عبد الله بن عمر حدثه نافع سالم النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل نازل تحت سرحه النازل يقول الزحمه نغټي غټي ونلان دي منازل دون الرويسه نزدي رويسه نزدي ان يمين الطريق دلالة نقل طرفتا وربیا در سویما چی یمین او یسار بسنا معلومو شبا چی مکی تر دے بیت اللہ تری مخی ووجاہ طریقے دا یمینن دے او لارتا مقامہ خم دے لارتا بالکل مقامہ خم دے یعنی گورا ما تا گورا یو یمین دے یو دا یمین دے خوچی دا پلارتن دا سیدن پکر سرا دینا دا اگا یمین سے مراد دے فی مکان پہ یو مکان کی بدحن ولا سهل نرم دي حتى يفضي او دا مكان رسيد يو بڑی غونډه دا من اکمه دوینا لکه دا غونډه څومره ده دوینا بری دوی تصغیر د دوز دي او بری هغه مسافت توي چې دا ځان جوړ کړی ګوره یو مسافت رميه بقوس شو بالمسافه رميه بحجر شو کله کې لازم ذراع اغینا زیات څه شو رميه بحجر اغینا زیاد رابطه بقوس اغینا زیاد بری د بری د راګیانو خپل مقصودینو کې دوه مسافت کې لا داږي کوټه کې نو تفصیل ما ویل راځي ورپسې شه په مکان فتح ولو سهل حتى تورسي غونډه تا دوه لکوندې کم د بری دروېسینا دروېسي چې کم ځای کې د بری عمر فاروق ځای جوړ کړو هغه ته نږدې 2 میله نږدې قد انتصر وزارقون برسر مات شوی دی ما ته وروا اونې برسر اصولا نشته خو هغه زمانه کې دي خلکو تخیلونه سر مات دي په دې جوب کې راځه سر پروت دی اونم دوته وسره مات دي په دې باطل کې پروت دی پنځنا سره رمال شوی دی په جوب ته ولګي وهي قائمه الاولى والارض على ساق وفي ساقها فساق کې برا درغه کتب كثيره ډېر شي دي بس دا درې منځ شو تلورم منزل وعارف تلورم منزل سري وأن عبد الله بن عمر حدثه سالم يا نافتا النبي صلى الله عليه وسلم في طرف صلى منذ طرف الطلعتين ديو طلعتين في طرف الطلعتين او طلعه يا طلعه دوار ویلکیږي ها غونډه تا په طرف د غونډه کې من وراء الارض عرضنا پورې غاړه لك ورا خدي اخواته من اخواته موي ورا سمعناكم بيوا انت ذاهب الى غزبته غزبره کوټي غرته وای طلع غونډه توي حزبچا ته ویل کیږي د کوټي غرته عند ذلك المسجد ترجمات واکه دوه قبران یا درې قبرونه او په قبرونو رسمون پټکانې پراتو من حجاره عن يمين الطريق او داخل طرف ته عند سلمات الطريق سلمات اونو توي د لارې خواړه کې اونې داخل خواته بين اولئك السلمات تدغبون قداميات كي عبد الله يروحوا زوال نفس سفر في ركوع عرضنا فاستغل في ميلان دمر براغي فقرمك ويصلي الظهر في ذلك المسجد اغا زمانك مسجد مسجد نشتا والظهر فتي بالمنزل ده هرشالي عبد الله بن عمر حدثه النبي صلى الله عليه وسلم نزل عند السراحات ما هو اونو توي عن يسار الطريق بيابه في يسار بس انا معلومه في مسير لحظي دون الهرشا ارشاد نزدې وذلك المسجد لاصق او دا مسجد لحظه په وخت د قراء الهرشا سره دا زين دي ښه بينه وبين الطريق قريب من غلوه د ویل کېږي د غشي وشتل رميه بحجر د لاس وشتل غلوه د غشي وشتل اما من د غذا کې بين الطريق قريب من غلوه وفسيدا وكان عبد الله بن عمر يصلي الى صرحه يقول ده اقرب الصرحات الى الطريق وهي اطولهما بل مر الزهران دي عبد الله بن عمر حدثه في النبي قال ينزل في المسجد فغلبتك الذي في ادنى فلازمه حتى مر الزهران كده يو بالايه لا خير يو نشيبي مو ده سوا يو لك باي
بالا او پایین نو ادنا معنا پایین د مسجد الحرام لاندې قبل المدینه دی د مدینه طرف ته حين تهبطوا اذا تكوزيږي صفراوات نو ځل غټي غټي تیږي ينزلوا منازل دبا فبطن الذي مسير يعني يسار الطريق دلالة نجس طرف ته وانت ظاهر بیا به دلته کوم ځای نه معلومه مکینه ليس بين منزل رسول الله وبين الطريق الى رمية بحجر فقصيدة عبد الله بن عمر حدثه في ذلك قال يزيد باب المنزل الذي تواجه فمكينه بالكل زيره نزول بكو قد تواجه ويبيت حتى يصبح تصدقه يصلي الصبح حين يخدم مكة او مصلى النبي صلى الله عليه وسلم ذلك اذا كم ذكي مسك على اكمل يقول له سخت له ذلك چې جمعات وليس في المسجد الذي بني صنعا لكن لا ادري ولكن اسفل من ذلك على اكمه غليظه والقصيده وصول بل يودي اخيري منزل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وان عبد الحدث بن الامام استقبل فرصتين جبل دا غار کې دولاري دي دو شقونه دي پکې غار کې دي دو شقونه متوجه بشو فرصتين جبل دا غار هغه شقونه الذي بينه وبين الجبل الطويل صاحب الكعبه لك دا كم جبل تياده الذي بينه وبين الجبل الطويل الذي دازيب بينه وما بين د فرضتين د جبل کیو او ما بين د جبل الطويل کې په طرف د کعبه باندې چې کعبه ته دي نو دا چې کوم منزل دی دا چې کوم فرضتين جبل دي د غرور من طریقي یو وشق دي دا اغي او د جبل الطويل په لاره کې دي فجعل المسجد الذي بني سما وربياوي چې دا جمعه د پیغمبر مبارک په ځای کې نه دی جوړه او به ګرځو جمعه الذي بني سما يسار المسجد بني سما يسار په طرف د اکمه باندې دا جعلنا کی تریږي چې مقوله د نافع یا د سالم د دوړو ګرځول شي نو یا نافع یا سالم چې او به ګرځو مسجد الذي بني سما يسار المسجد او د جمعه کې جوړي يسار المسجد بطرف الاکمه د جمعات غس جانب په غونډه دی او باقي خي طرف په ځمکه دی او مصلى د اصل منه على الاكمه السوداء فطوره ده تدعو اذا تريدي يعني ديره اكميتا تدعو تريدي لا زرع فاصله تريدي لا زرع وتدير يا نحوها ثم تصلي من ذكاو ثم تصلي دقه كما عبد الله بن عمر مذكر مستقبل الفرصتين من الجبل الذي بينك دا فرصتين كم غرني الذي بينك وبين الكعبه بس مولانا سے دومره ما د لغات او معنا به درته وکړه او باقي په سړی الف وی چې په دا میدان سړی ورشي اسی پورا معلومات نه کیږي او د امام بخاری رحمت الله علیه مقصد د احادیث سره ورته دی چې بعد تمخي وي د رسول الله مبارک د عادیات په اتباع بس دا زموږ لپاره مستحب ده دوه پسې شه اوس ابواب د سوتري امام بخاری د لوکل باقي د متوجه شه د تبقل مقصد لو سره شو سوتره څه شي دی مولانا صاحب ما یسترک هغه شی چې تاسو پټوي خپل باندې پیدا ده څه کار او په اصطلاح کې څه ویل کېږي په اصطلاح کې سترا یو شعر یو لرګي او د مصلی د خپل ځان مخې ته ودرې چې کوم وخت دی ما یزعه المصلی امامه حين يصلي چې کوم وخت مصلی مسکی او د ځان مخې دی هغه بس مولانا صاحب دې کې اوسو خبرې زیات تر بحث په ترمذی کې راشي دلته اجماعي وره سترا با مقدار سونه دی نمبر 1 دویم دا چې سترا به دې کوم دی دو شو دریم دا چې دا سترا د امام سترا د قوم داو کنه څلور حکمت د سترې سره او پنځم د سترا نه بیا وسکه څو خبرې شي معنا کومه تاسو ما يدعو المصلي امامه حين يصلي لكن وقت يصلي مسكي ودا دماغه ته ځکه مسوتره شو او ستر معنا لغوي دا استاد ستر راولي نظر دې بدلی د ستر چې تقریبا دی ها اوس راشه مقدار سره زموږ فقهاو لیکلي دي چې په مقدار د سترې اقل مقدار مثل الاصبع دی دا ګوتې عمر لري اقله او اوچتواله ذراع دی اذا ګوتې نه با نرینی که دبلی خیر دی پروا نشتا او کم استم ذراع کبیر زیادی دی پروا نشتا دا ستره شوستا او کله دینه بل شي دی لکه کورسیری ځان ته کېښوده کونټیری ځان ته ښه کړه نظري ځان ته ښه کړه یا اوس برازي نبی علیہ السلام مبارک د اوس پالان ځان ته کېښوده آخرت الرحل آخرت ورته وایي
مؤخرم ورته وي مؤخرم ورته ویل کېږي مؤخرم ورته وي مؤخرم ورته وي 15 طریقه کې همداسې کې ښودلی شي مولانا صاحب دا مقدار اوس دا سوتر به کوم ځای دی مقابل نه حدیث کې راځي چې لږ بې جانب یمین ته کې بالکل مقابل نه چې ستا د حاجب ایمن ته شي ولې لکه مقصود خو زما بیت الله د ستره خونه ده مقصود خو زما الله د ستره خونه ده نو لږ حاجب ایمن ته به کېږي او څونه فاصله به د سترې ثانیه کې د څومره ته قریب وي اوس به حدیثو کې راشي چې د نبي علیه السلام او د سترې په منځ کې به دومره فاصله وه چې یو ګډوډې به تېرېږي یو ګډوډې به تېرېږي بلکې بعض روایت کې راځي چې دومره به و چې ګډوډې به پکې نه شو تېرېږي یعنې قریب به ورته ودرېږي ها بله څه دي بله خبره دا ده چې که ستره فایده څه ده د سترې فایده نو بعض علما خو چې فایده ده چې ستا مخکې به څوک تېرېږي یاره دا وجه ده خو زما نه ده او چې ته په مانځه ولاړې خپل هغه ته پته را چې دې په مانځه ولاړ دی نو د دې سترې دا فایده ده چې دې به تا له نږدې نه راځي دې به خواته وي صحیح ده یو وجه علماو ذکر کړې ده نو زما په د سترې بهترینه فایده دا ده چې دا مصلي د خشوع خضوع محفوظه کړي اته چې سړی په مانځه ولاړي په دې مونځ ته خیال نه سوچي بل طرف ته لاړ شي او چې ته دې سترې ته ګورې تا ته به یادېږي چې هلته په مانځه ولاړې نو نظر به پوتا شي بل خبر نه دي دې غټه فایده ده ټیک ده یو فایده خو دا ده چې مار چې کوم سړی تېرېږي نږدې به نه راځي هغه ته پته لګي سړی په مانځه ولاړ سترې نه پته لګي او که تېرېږي سترې نه پورې خلاص تېرېږي او که دغې وخت کې ورته ګورې نو ګناه ستا راته ورته ولې ګورې خو د نه خواره ورته دا فقهاو لیکلي دي لیکن بله وجه درته وایم زما دا وجه به اوس راشي تاسو له فایده به راشي دا چې نظر د مصلي پوتا کوي تا د خپل مونځ راځي په مانځه ولاړ چې سترې ته ګورې خپل مونځ درته یادېږي نظر به دې بل طرف ته نه دي دا وجه مې ولې واخېسته اوس وره د ستره مې څه به کومه خط به راکاږي د ستره مې څه به راکاږم او د خط متعلق اختلافات دي بیا تو کوئی خط طولت کېده داسې د بعد هغه څه کنه طولت تو کوئی عرضت او څوک وایي چې محرابي شکل خط به راکاږي مولانا صاحب اوس چې لومبۍ وجه کومه وي په خط کې هغه حاصلې خط خو تېرېدونکي ته پته نه لګي چې د خط راښکلی ځان وایه خط نه څه خبره خط څه پته لګي دا ما والا وجه ټیک ده چې ما درته کوم وویل او بلا فقهاو لیکلي دی ما ځان نه دی ویلی چې دا مصلي به وګوري دې خط ته نو دا خپل مونځ به ورته یادېږي دا دی چې تا درته ستره مو لګوله سترې په عادت کې د ختم راکړه او د هغې نه پس ته بل چا ته نظر کوي بس تا غلطي ځان تېرېدونکی ده تاسو پوه شئ په خبره بله درېیمه خبره مې څه وکړله ادا چې ستره د امام ستره د قوم دا او که نه بعض حضرات وایي امام بخاري به تا باقي درته چې امام سترة لمن خلفه امام وراءه امام کی ستره کې خدا نو هر چاته د سترې ضرورت نشته دا ستره د امام د قوم ستره شو او بعض حضرات وینا ستره د امام د قوم د امام ستره ده او دا امام په خپل ستره د قوم ده نو څه په خبره ده بعض حضرات سوي شبا چې ستره د امام ستره د قوم ده او بعضې څه وایي چې نه ستره د امام ستره د امام ده او د قوم دپاره ستره څه شی شو نفس دی ثمره د خلاف دی څه دی ثمره د خلاف دی درته وویله که چېرته یو سړی د سترې د امام او د امام په دامیانس کې تېر شو یو سړی د امام او د سترې او د امام په دامیانس کې تېر شو نو که چې څوک وایي چې د امام ستره د قوم ستره ده نو دومره ګناه وشوه لکه چې د امام او د ټول قوم منځ مخکې تېر شوي نه پوه شئ په خبره او که یو سړی په کوم ځای کې تېر شي دا او که یو سړی وایي چې نه امام ستره د قوم ده نو دې د امام مخکې تېر شو خو د قوم مخکې تېر نه شو نو صرف دومره ګناه وشوه چې د یو کس مخکې تېر شوي الله اکبر نه پوهېږي او که چېرته د امام نه وروسته تېر شو نو خو بالاتفاق کې اختلاف بیا نشته دی
یا خو ستره که لرګی دی هم د قوم نه مخکې دی که امام دی هم ترې مخکې ده نو سمه ده خلاف یې دغه دی. اوس مولانا صاحب یو نقطه واړه زموږ د خلکو کې یو غلط عادت روان دی هغه دا چې کوم وخت جمع ولاړئ نو بیا خلک د صف مخکې نه تېرېږي. نه چې جمع کله ودرېدله نو بیا به مې بیا که ته بالفرض د صف مخکې تېرېدی شي ولې ستره ده د هغې ستره تا ته موجوده ده لکه څنګه چې د امام د سترې نه ورا ته تېرېدی شي. الله اکبر. د امام د سترې نه ورا تېرېدی شي نو دغه رنګې که ته د دې صف ته خو ځان د هر یو ته ستره نه شي کېښودلی نو که ته مخکې د صف تېرېږي نو تېر شه خو کوشش وکړه احتیاط ته په دې کې چې کم د امام ستره ده چې د هغې نه لاندې را نه شي ځکه دا د قوم او بلکې راجح هم دا د امام بخاري خو دغې له ترجیح ورکوي خو راجحه دا دویمه ده چې د دې قوم دپاره ستره څوک دی امام نو چې امام کم دی کې محاذات چې د هغې د لږ څوکې کما کم از کم د امام د محاذات نه لږ مخکې شه ځکه امام د قوم ستره ده چې ته د سترې نه پورې تاړه تېږي. زموږ د وطن کې بعضې وختې مونږ په دې لارو جوماتونو کې مونځ کوو که نه جمع شوي نو بل کلي په مانځه ولاړ یو مونږ جمع وکړو نو چې تر څو بس مونږ دا دغه ناستې نه تېرېږي ولې وي خلک په مانځه ولاړ دي هلکه یو قدم مخکې شه چې دا امام د محاذات نه د قدم مخکې وي او یا د سترې نه احتیاط په دې کې چې سترې نه یو قدم مخکې شه زه مخکې قوم دپاره خو د ځان د سترې د سر نه ضرورت نشته. الامام سترة لهم یا سترة الامام سترة لهم او حکمتونه مې درته دوه وویل دوه پسې شه. امام بخاري کې وایي سترة الامام سترة من خلفه د کوم یو له ترجیح ورکړه شابه چې هغه ستره د امام ستره ده قوم ده شابه دی هر چاته مستقل د سترې ضرورت نشته دی شابه على حمار اتات بدل دی مؤنث حمار او ده بدغه قريب بلوغ تا او عليه السلام يصلي بالناس بمنى الى غير جدار دیوال تنو الى غير جدار دیوال نو او بلکې دلته کې ستره نه وه دا مختلف حالات یو وخت کې ستره وه علما لیکي که د مرور د احتمال د چاوو ستره ولګوه او که د چا د احتمال مرور نو لکه لویه صحرا ده ځان په پته څوک نشته بیا ضرورت نشته. البته یو خبره کوم د مصلي مخکې تېرېدل ډېره لویه ګناه ده رابه شي چې سل کاله ودرېږي یا څلوېښت کاله یو ځای کې ودرېږي دا د له بهتر د دې ده چې د مصلي مخکې تېر شي لیکن که لاره وه بیا تېرېدی شي مصلي داسې ځای کې مونځ کوو چې مخکې لاره ده بلکل تېرېږه ځکه چې دې لارې سره خوا کې ولې مونځ کوي په دې حرم مبارک کې لارې هغې باقاعده پولیس والا په هغې کې مونځ تاسو پرېږدي نه خو خلک پرې ګودرېږي نو که په هغې لارو کې ته تېرېږي هغې لارو کې ته تېرېږي نو پروا نشته تېرېدی شي. یو خو دا ذهن کې واچوه. دویمه دام ذهن کې واچوه چې که یو سړی طواف کوي نو د مصلي مخکې تېرېدی شي. مطوف چې کوم سړی طواف کوي که جمع ولاړی او یا د مصلي ولاړ جمع وکړي خو نه دی په کار خو خیر که څوک یې کوي او یا څوک نفل کوي یا څوک سنت کوي یا څوک خپله فریضه کوي طواف کې تېرېږي هېڅ پروا نشته د مخکې لاړ شوه. دلته کې دې څه وایي اوس ته پرې سوال کوه سوال پیدا کوه چې دې په مناسبت د باب سره نشته باب نه څه معلومه شوه چې سترة الامام سترة من خلفه ورسول الله مبارک ستره يصلي بالناس الى غیر جدار دیوال نشته ستره نشته ستره خو نشته. نو بل روایت کې راځي چې پیغمبر مبارک عنازه ځان ته خښه کړې ده اوس به راشي دې کې نشته بلکې شته. د امام بخاري کې دواړه یو مقام دی عنازه یې ښخه ده بس خلاصه شوه. نو چې هر کله د پیغمبر مبارک ستره عنازه وه او د قوم ستره هم عنازه شوه نو که ابن عباس مخکې وروستو تېرېږي نو پروا نشته. ته پوهېږي خو ګورې ظاهر متبادل دلته څه شی دی ظاهر متبادل هغه جدا مونځ جدا جدا دی عنازې والا. نو راجح دقه دی چې د امام ستره نه ده ودرولې رسول الله مبارک ته پته و چې د چا د مخې تېرېدو څه ګنجایش دلته نشته ولې ستره ودرول تېرې نشته او قوم دپاره ستره بیا امام دی ور ظاهر متبادل دقه معلومیږي چې د قوم دپاره ستره څه شی دی امام دی دا یې مخکې تېر شو اعتراض یې کوونه ولې تېر نه کړه لکه ستره ورته چې امام دی که نه
د مخکلال شو دا واقعا حافظ هم لیکلي دي او علامه عیني هم لیکلي دي نو راجح دقه دی چې امام ستره د قوم د احتیاط په لیبل کې راجح کوم یو شو چې امام ستره د قوم د او احتیاط بچا کې دی بلا بلکې دقه څه تساعد لیکلي دي شابه دي قال حدثنا يسمع قال حدثنا عبد الله بن زبير قال حدثنا عبد الله عن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج يوم العيد دا جدا واقعه ده هغه چې امام بخاري کې استدلال کوي هغه بل حدیث دی عام يوم العيد امر بالحربه هغه ولا نه ځای فتوضع بين يديه ويصلي اليها والناس وراءه دغه رسول خو چې دا حربه رسول الله مبارک سترن او د قوم ما دا تسوي كنا لا رسول الله مبارك ورسول الله مبارك مقبل دا قوم دي وكان يفعل ذلك في السفر سفر كده حرب لهم ولو ذات بمحامك يحوض لهم وما نجي من ثم اتخذ الأمراء ذكر دا حرب لهم تركر ذلك رسول الله مبارك لا سيكرنا يختل التابعين دي شبه دي قال حدثنا قال حدثنا شعب عاوي يعني حدثنا قال أبي رضي الله عنه يقول عن لا هذه صلى به بالفتحاء وبين يديه عنزة الزهر ركعتين مرات تمر بين يديه المرأة والحمار با يسوتاتي قول لك ولا لك خذ وحمار مخد يريد الفروانيشتا او كسوترني بلا احمد بالنسبه لك خذ او حمار وكلب مخد كثير في المنزل الغافل تقول ابن امام البخاري في كتاب الحارث او ابن عباس اقبل راكبا على حمار الامداد جدار نو او عنزاوا يلا كويجه لیکن نو ایدی لیکلی دي چې رجلا واقع دا سفر یو مسلمانو او عن نذیر الانسان مله ته جوړ کړو شابه دې بس ما دا سوي ما دا سوي د یو ګډ تیرې دی شابه او ما به دوه روایت ممر الشاط شبدي قال حدثنا قال حدثنا غریب نو چې پکې شاطر دی یعنی نږدې ودرېږه اصل کې یو روایت کې راځي چې تاسو جمعتونو ته ځان سره وختې موړې هغه دا معلومیږي چې غني وختې ته به موږ ناجایز دي نو انا وی جایز دی ورته سوتره دې جوړه کا شابه قال حدثنا يعني عبد الله قال حدثنا عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لكم حمد في يركضوا لا تركضوا جي او عن دي تنقل هشام شاطر دي هذه فيها فروان استجابتي عكازة دام یو قسم امسادا عصوا یا عنزا یا غلان دی پکې غاړو اوس پنه اجابته عكازة او عنزا دواړه تقریبا یو شی دی چې اوس پنه عصوا عمل اوس پنه څه ما تا وګوره بس رپورټ اختلاف دی امام احمد ابن حنبل چې په مکه کې ضرورت نشتا د سترې ضرورت نشتا او ائمه ثلاثه وکنا حکم د سترې عام د مکه او غیر مکه کې دوارو کې امام بخاری د ذکر کوي په احمد ابن حنبل باندې شابه شي وقال عمر المصلون احق بالزواج چې ستنو تمډړي والي دی او غپ شپ لګاوي نو موږ وته ولې نه کوي مصلين احق بفستنو دا هغه خلقونه چې متحدثين دي الیها استن غپ شپ لګي الیها مستندين الیها نو د دې د موقع ستنو تدړي مو هه چې څوک ته مونږ جمعات کې امام بخاری بغرض څه دی چې جمعات کې ځانم سوترا ځان د اوسه ستن تا ودرېږي اکثر دا ګډاګا ستر زړې وي غب شپې لګي
ورأى ابن عمر رجل يصلي بين اسطوانتين فأدناه يستند إليه ممكن نشي وقدم فاضلة وزيادة منها فقد صلي إليها شابه وبه قال حدثنا مكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن جعفر قال نصر مولانا صاحب دا د امام بخاری بل ثلاثي د ثالثات مکی ابن ابراهیم یو شو یزید ابن ابي عبید دو شو او سلمہ ابن الاکوع درې شو یاد شو خبره دا درې شو فیصلي عند الاسواره التي عند المصحف دا په روستو بخل کو یو ستن او باقي یو تاسو د جوړ مصحف په کې پروتو مخکې نو د پیغمبر مبارک زمانه کې يا أبا مسلم هذا سلامة كنية ألا أراك تتحرى الصلاة عند هذه الصورة قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عند هذه الجمعات كده خلقوا تيرده باحتمال اشتاقوا كم بيان ده يسوطر احتمال كريدا شابه دي دا أغا روايات احتمال تماقي ويدي خاص المغرب يبتدرون السواري عند المغرب يعني ده مغرب سبقت كوستن هذا شعبة عن عمرو عن أنس حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم لأن بعض العلماء يجوا في قاتك ندخان هذا إذا دعا عند المغرب مراد أغوي ركعتين ورستني مراد كم ركعتين مراد دي لكن يرسل حديث بقرينة لا حتى يخرج النبي مغربي كده كده أغم مختلف وركعت دي بين الأذان والإقامة خبر دي هذا لا ودي لما جواب دا کړو چې دا روایت مختصر دی تو براشي دي کې د مغرب ذکر په بل روایت کې شته کوم دی کې دی مغرب په کې دا نشته او هغه حتی يخرج ما تا غلا دي کې بل روایت کې دا څه لفظ دي حتى ان الرجل الغريب لا يقول مسافر بسوي چې ان الصلاه قد سليت لكثره من يصلي بها کوئی په خبر نو ما وی روایت معلل شو لکه د جمعات ستنې محدودې دي نو چې موږ ورته خلک ستنو ته کوي او ستنو ته چې موږ هم کوي نو چې ډېر خلک یې بیا ستنو ته نه کوي او ستنې محدودې دي هغې نه معلومېږي دا چې د لږو خلکو دا کړی دی او هغه روایت څه معلومېږي چې ان حتی ان الرجل الغریب هغه به څه وي یقول چې ان الصلاة قد سلیت لکثرة من یصلیهما بس کوم ولا سوئی بارش ہونے کا امکان ہے اس امکان کو یقینی بنانے کے لیے دل کی غذائیوں سے دعا کریں درود شریف کے درمیان میں اور گر سوئی والی بیمار ہے وہ قبر جس پر گنبد ہو لوگ اس پر شرکیہ اعمال کر کے گناہ اور زول نہیں پکار جھگڑا ہوئے گی اس قول کو دے کے غرضول دا مت ہو بس زبون ما علينا الا البلاء بجب سر خلق تدین رسو اور غرضول دا تو فتنہ جوڑی اس قول کو دے کے کہ امام خود قدرت القوم ہے مسجد میں دوان صلات انسان سب میں لوگوں کے سامنے ہو کر معمول کر اگر وضو ٹوٹ جائے بالکل تیش خاص ہے بدل میں